Bismillahirrahmanirrahim. Students number manga the current electricity lecture number 3 combination of resistors discuss ko. په combination of resistance کې زموږ سره دوه قسمه combination دی یو parallel combination دی او یو series combination دی. parallel combination کې دا basically زموږ د کورونو fitting دی چې موږ څومره fittings کوو نو دا زموږ سره په parallel combination کې دی. voltage پای کې constant دی هر یو resistor ته جدا تار تللی دی. که تاسو دا تار کټ کړئ نو دا دواړه کار کوي که دا کټ کړئ نو دی به ځان نه کار کوي نو پیرلل کمبینیشن هغه کمبینیشن دی چې پاکې ولټیج کانسټنټي او کرنٹ مختلف وي لکه زه به مثال درکم چې دا زما سره 100 اوم ریزिस्टنس دی دا زما سره 200 اوم ریزिस्टنس دی دا زما سره 300 اوم ریزिस्टنس دی نو چې دا ریزिस्टنس غټ دی په دې کې به کرنٹ کم وي فار ایگزامپل په دې کې 1 امپیر دی په دې کې به 2 امپیر وي او په دې کې به 3 امپیر خو که تاسو په درې وانو کې ولټیج وګورئ نو د وابډي مطابق درې وانو ته یو شان ولټیج ملاويږي نو داسې کمبینیشن چې پای کې ولټیج ټولو ته یو شان راځي زمونږ په کورونو کې که بجلی ترانسفارمر نه کم شو نو ټولو شیزونو ته به کم شي او که بجلی سیوا شو نو ټولو ته به سیوا شي دې ته موږ وایو پیرلل کمبینیشن ولټیج به سیمي کرنٹ به مختلفي دا ډیره ضروری خبره ده وړو دا به یاد ساتئ په سیریز کمبینیشن کې سیریز یو لاین ته ویل شي موږ وایو فرست بیا سیکنډ بیا تھرد موږ وایو یو سیریز روان دی لکه موږ وایو چې فرض کړه دې ډرامي سیریز دی ټیک شو سیزن چې وته موږ وایو نو هغه فرست اپیسوډ بیا سیکنډ اپیسوډ بیا تھرد دا ټول په لاین کې را روان دي په دې کې خاصیت دا دی چې سیریز کمبینیشن کې کرنٹ سیم دی ګوره کرنٹ به ولې سیم وي فرض کړه زما سره دی 100 اوم ریزिस्टنس دا دی 200 او دا دی 300 اوس د دې سایډ نه که فرض کړه 10 الکترون اوزي داسې روان شي د دې سایډ نه به 10 پازیټیو چارجز روان شي اوس دا ریزिस्टنس کم دی په دې کې سیوا کرنٹ پاس کېدی شي دا ریزिस्टنس غټ دی په دې کې کم کرنٹ پاس کېدی شي خو چونکی دا کرنٹ د بوث سایډ فلو دا نو چې د دې سایډ نه څومره الکترون وزي نو دغه الکترون به د بل سایډ نه وزي ریزिस्टنس 1 نو چونکی دا غټ دا وړوکی ریزिस्टنس دی دا غټ ریزिस्टنس دی او دا د ټولو غټ ریزिस्टنس نو په دې کې به پوتنشل مختلفي لکه زه به مثال ورکم چې کم کرنٹ راغی په دې لپاره پوره دی په دې کې ولټیج مضبوط دی نو په دې کې به کمزوري خو چې په ټولو کې 10 الکترون روان دي نو کرنٹ په ټولو کې سیم نو کرنٹ سیم او ولټیج ډیفرنٹ دې ته موږ وایو سیریز کمبینیشن دا شرط دی ګورئ ها په سیریز کمبینیشن کې به کرنٹ مختلف وي ما په ډیفینیشن کې لیکلي چې د کمبینیشن په سیریز کمبینیشن کې ما لیکلی چې دا هغه کمبینیشن دی in which the current is same چې current به same او potential difference به مختلف وي is called series combination دي ته موږ series combination وایو لکه دا current same دی voltage مختلف دی when resistors are connected in series the combined resistance can be calculated as کله چې resistor په series کې connect شي combined resistance په دې فارموله باندې calculate کیږي دې ته ګورئ ښه په دې کې voltages مختلف دي V1 V2 V3 د دې په ځای ولګو IR دا بشي IR1 IR2 او پلس IR3 نو IR is equal to I تی کامن وبس R1 plus R2 plus R3 دا دوه کینسل شنو R د څه برابر شو د R1 plus R2 plus R3 دا تاسو سره د سیریز کمبینیشن فارموله شو دا ما په دې ځکه لیکلی ده اوس په parallel combination کې وګورئ the combination in which the potential difference is same or current is different is called parallel combination دا خبره ما دلته وکړه چې current به different او voltage به same ٹھیک شو دې ته موږ سوایو دا د شو parallel combination په parallel combination کې زموږ سره equation سره when resistors are connected in parallel the combined resistance can be calculated دا د combined resistance formula دا موږ د څه calculate کوو ګوره current په برابر شي د I1 plus I2 plus I3 نو I په ځای به ولګي V by R دا به راشي V by R1 plus V by R2 plus V by R3 نو V by R is equal to V تی کامن وبس 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 دوانه کینسل 1 by R is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 نو دا inverse of resistance دی ټیک شو دا دی دا د parallel combination فارموله شو او که چېرته دوه resistance شي نو بیا به ته داسې کې 1 by R is equal to R1 R2 LCM شو او R1 plus R2 چې دا الټه کې دې نه به جوړ شي product of resistance
divided by sum of the resistance. نو دا فارمولا به جوړ شي. ٹھیک شو. دریم نمبر پوینټ ته وګورئ. when resistors are connected in series then the equivalent resistance will be larger than the largest resistor. وړو په دې خبره ځان پوه. دا resistance څومره دی؟ فرض کړه دا دی 10، دا څومره دی 20 او دا څومره دی 30. فارموله یې څه ده؟ R is equal to R1 plus R2 plus R3. دا به راشي 10 plus 20 plus 30. د دنه به څومره راشي 60. دا 60 د دنه هم غټ دی، د دنه هم غټ دی او د دنه هم غټ دی. نو ما دا خبره لیکلې ده چې په سیریز کمبینیشن کې مجموعي resistance which be larger than the largest resistance د ټولو د غټ نه به هم غټ راځي. ټیک شو. دا خبره ما په دې ځای کې لیکلې ده. When resistors are connected in series, the equivalent resistor will be larger than the largest resistance. ٹھیک شو. په دې کې زموږ سره یو کوېسچن راځي. یو resistance دی 10 ohm، دویم resistance دی 20 ohm، دریم resistance دی 30 ohm. کوېسچن راځي which can be the possible answer? which can be the possible answer؟ کم یو possible answer کېدای شي؟ A option به څومره راشي 5 ohm، B option به څومره راشي 15 ohm، C option 25 ohm او D option 35 ohm. ٹھیک شو. نو د دنه هم دی غټ راغی. ما دا خبره لیکلې ده چې په سیریز کمبینیشن کې چې کوم فائنل ریزلټ راځي that will be larger than the largest capacitor. question so with دا درې ريزिस्टर دي او which cannot be the possible answer. so this sorry which can be the possible answer. دا نشي کېدای، دا نشي کېدای او دا کېدای شي. ولې دی د 35 نه غټ دی. اوس راشي په دې کې موږ څه وایو؟ when resistors are connected in parallel، کله چې په parallel کې connect کړي the equivalent resistance will be smaller than the individual resistor. په دې کې وګورئ ښه. resistance 1 څومره دی 10، resistance 2 څومره دی 20، resistance 3 څومره دی 30. The 1 by R is equal to formula the 1 by 10 plus 1 by 20 plus 1 by 30. LCM by she 16 da brashi 6 plus 2 plus 1. So 6 plus 2 na 6 plus 3 plus او da brashi 2. Da brashi 11 by 60. No R bas shi da 1 by R de. Abrashi 60 by 11 then was shi 5.5 ohm barashi. Now that also it is smaller than the smallest. په parallel combination کې resistance کمیږي. موږ په کورونو کې ځکه parallel combination کوو چې combined resistance وړوکی شي او د هغه ځای نه موږ ته maximum resistance راشي. ټیک شو. د هغه ځای نه موږ ته maximum current راشي. موږ ځکه parallel combination کوو. او په دې کې ما څه وی چې په parallel combination کې وستا مجموعي resistance وړوکی راځي. ها په دې کې هم د past paper یو question دی. resistance 1 څومره دی 10، resistance 2 څومره دی 20، resistance 3 څومره دی 30 او answer دی which can be the possible answer. کوم یوې جواب کېدای شي؟ او A option دی 5 ohm، B option دی 15 ohm، C option دی 25 ohm او D option دی 35 ohm. زدنه پکې وړوکی وګورئ به دغه وایي answer. ٹھیک شو. Was good if n identical resistors are connected in series then the equivalent resistance will be n times r. ګوره چې کله ته دوه resistance راوالی او دا ته په series کې ولګې نو equivalent به څه شي 2 times r به شي. وعلیکم السلام. که 3 resistance راشي equivalent به څومره راشي 3 times r. که 4 راشي equivalent به څومره راشي 4 times r. او که n resistor یې connect کړي نو دا به راشي n times r. ټیک شو. نو دا شو. او دغه شان دي که تا په parallel کې connect کړ نو دا خبره واورئ که تا دوه resistance په parallel کې connect کړل نو equivalent resistance به څه شي r by 2. که درې دې connect کړل نو equivalent به څه شي r by 3. که څلور دې connect کړل نو څه به شي r by 4. او که n resistor دې connect کړل نو equivalent به څه شي r by n. ټیک شو. دا شوی r by n. The ratio of n resistor in series to the n resistor in parallel. په series او په parallel کې په series کې بشي n r په parallel کې بشي r by n. دوانه cancel د نه جوړ شو n square 1. وړو په دې دې question راځي دا ته وی 60 resistor دی په series کې connect کا او وی 60 په parallel کې connect کا. find the ratio. نو ته به ډایرکټ ولیکې 60 square ratio 1
وای 3600/1 یا 3600 آنسر دی د دې نه ډایرکټ دي سي آنسر راوځي ښه راشي اوس په دې کې زمنګ سره که زمنګ سره چې ته دې سرټن کیس جوړ شي دا پیرالل کمبینیشن دی دا ریزिस्टेंस 1 دی په دې کې کرنٹ 1 دی او دا ریزिस्टेंस 2 دی په دې کې کرنٹ 2 دی وولټیج خو سیم دی د ماته وی چې کرنٹ 1 معلوم کړي ته برانچ کرنٹ ویل شي د برانچ کرنٹ ان پیرالل کمبینیشن نو کته دا I1 معلومه نو ته به واخلې چې اپوزیت ریزिस्टेंस divided by sum of the resistance into total voltage دې ته وګوره چې ته I2 معلومه نو ته بولی کې چې اپوزیت ریزिस्टेंس کدا I1 د نو دلته بار 2 لیکي کدا I2 د دلته به R1 لیکي نو اپوزیت ریزिस्टेंس divided by sum of the resistance multiplied by total current دغه شانتي کته I1 معلومه نو opposite resistance divided by sum of the resistance multiplied by total current نو دا به زموږ سره دا ویلیو راځي دغه به تاسو ته اسې مثال درکړم total current څومره دی ا د 10 امپیر دا resistance څومره دی 10 اوم او دا سره 20 اوم یما ته وی find I2 نو زه به I2 څنګه معلوموم ګوره opposite resistance divided by sum of resistance into current opposite resistance څومره دی 10 divided by sum of resistances plus 20 او current به څومره شي 10 دا به جوړ شي 100 divided by 30 دنه به راشي 3.3 امپیر دا کرنٹ راغی خدا ولې سیمون کیلکولیټ کو کچې ته سیریز کمبینیشن نو پاره کې وولټیجز مختلفي دا موږ ته پته را نو کته دا وولټیج معلومه نو ته بس چل وکي دغه ریزिस्टेंस divided by sum of the resistance multiplied by total voltage کته V2 معلومه نو دا R2 دی خبرو دا به زله کریکټ کم دا به زولي کم R2 نو دغه resistance divided by sum of the resistance multiplied by voltage او V1 معلومه نو R1 divided by R1 plus R2 into V ٹھیک شو وړو دا خبره وړي دا ډیره ضروری ده when two bulbs 100 watt and 200 watt are connected in series دو بلبونه دی وړو کې دی وغټه په سیریز کې دی کنیکټ کړل then 100 volt will glow more نو دا یاد وساتئ وړو کې بس یې وارونه کوي یو 100 واټ بلب دی یو 200 واټ بلب دی دوانه ولګوي نو دا 100 واټ چې کم دی کنه وړو کې دی بس یې وارونه کوي ٹھیک شو او کته په پیرالل کې کنیکټ کړل نو په پیرالل کې به دا غټ سی وارونه کوي ٹھیک شو دا خبره یاد وساتئ په پیرالل کې به غټ سی وارونه کوي 100 واټ او 200 واټ بلب ٹھیک شو سیریز کې به ډېر رڼا کوي پیرالل کې به رڼا کوي when 102 are connected in parallel 200 will glow more ٹھیک شو اوس په سیریز کې دا دوه تا تړلې دي when the voltage increases او voltage د سیوا کو دا وړو کې به مخکې سوځي ښا ځکه چې د خو already ډیم لګیدلې ګوره دا خبره ما وکړه دا د شو 100 بلب او دا د شو 200 بلب ٹھیک شو دا دوه موږ کنیکټ کړل په سیریز کې ته بجلی ورکنو دی به ډیره رڼا کوي ٹھیک شو او دی به لږ رڼا کوي اوس دی په فل زور لګیدلې دا یو نو کته دا وولټیج انکریز کو د سیرو د په انکریز کول شروع کو نو دی به سیوا کیږي دی به وډسیږي او دی به رو خپل برایټ سیوا کوي ٹھیک شو when voltage increases چې په parallel کې when voltage increases then both will fuse at the same time او کته په parallel کې دوه لګولې چې دا د 100 واټ لګولې ده او دا د 200 لګولې ده ٹھیک شو نو زه څه خبره کوم زم 200 بس سیوا رانه کوي دی به کم رڼا کوي ولې وړو کې راځي وولټیج سیوا کو دوه په یو ټایم باندې سوځي دلته وس راشي زموږ سره څه پرابلمز دي consider identical resistor connected to form a triangle identical resistance دی او تا په triangle کې فارم کړي then the equivalent resistance will be ګورئ ښا دا فرض کړه دا پوینټ او د دې پوینټ د دې دوه په منځ کې موږ resistance معلومو this is A and this is B نو دا د A پوینټ شو او دا د B پوینټ شو دا دوه په سیریز کې دا مې دي سیولیکل په سیریز کې موږ ريزिस्टर اډ کوو جو 4 کې راغی او دا وته په پیرالل کې د پیرالل لپاره بیا فارمولا څه ده وای product of resistance divided by sum نو 2 ضرب 4 divided by 2 plus 4 دا نو مسله شي 8 by 6 کومه ته موږ سوای 4 by 3 زما سره د دې نسره 4 by 3 ohm resistance راغی زبا ولي کما 4 by 3 ohm resistance ٹھیک شو اوس دې ته وګورئ د دې شارټ کټ اکویشن دا دی ٹھیک شو شارټ کټ اکویشن دا دی چې کفر اس کا دا فارمولا ده کنه چې n - 1 divided by n ٹھیک شو یو
जी स्टूडेंट्स ها په دې کې مونږه د دې لپاره یو شارټ کټ اکویشن دی ګوره درې ريزिस्टर دي نو n - 1 ډیوایډ بای n سولي کم درې ولې چې 1 2 3 ريزिस्टर دي نو 3 - 1 ډیوایډډ بای 3 نو 3 - 1 ډیوایډ بای 3 او each resistance څومره دی 2 نو 2 چې 2 سره اوخري 4 بای 3 جدا په شارټ کټ اکویشن دی ها دغه شانتي دي کې اوس وګورئ په هر کارنر 10 اوم ريزिस्टेंस ده زه به دا شارټ کټ اکویشن یوز کوم n - 1 ډیوایډ بای n نو n سوري 3 ريزिस्टर دي n 3 - 1 ډیوایډ بای 3 او دا r څومره دی 10 دی زره بولور کړو 6.4 دا یو بل کوېسچن په پاست پیپرز کې چلیږي a wire of certain length and resistance r ټیک شو length l دی resistance دی پکې bent into a circle وي په یو سرکل کې راتاو کا دا یو ريزिस्टेंस دی د دې سره راتاو کا سرکل ته جوړ کړم تاسو په دې اپوزیټ کارنر کې به ريزिस्टेंस څومره ټیک شو نو په دې کیس کې به څه چلو شي ګوره دا روغ وای چې کله تارا بند کړو نیم ريزिस्टेंस بره پاتې شو نیم بره پاتې شو دې مثال بالکل د شو لکه چې په پیرلل کمبینیشن کې دوه ريزिस्टर्स ولګي نو when a wire is bent into a circle then the resistance is shown د پیرلل لپاره فارمولا استعمال کړئ 1 by r over 2 1 by r over 2 2 به بره راشي او چې تاسو یې کیلکولیټ کړئ نو r by 4 اوس کې دی شي چې تاسو لای په پیپر کې درکړی چې دا 10 اوم دی او په سرکل کې مې بند کو جو ډایرکټ پس شي 10 by 4 or 2.5 یې انسر دی ٹھیک شو زموږ سره next problem دی سیمپل وای what is the equivalent resistance between a and b ٹھیک شو a and b b پکې باندې دی لیکلی زه b ولیکم په دې کې زه به ولیکم a and b ٹھیک شو a and b په دې دواړو کې اوس equivalent resistance معلومول دي in figure r1 دا فیګر چې کوم دی R4 and R5 are in series اوس تاسو وګورئ دا زما سره ټوټل دی دا دواړه په سیریز کې دي دا را کمباین کوي دا دواړه د دې ټوټل ویلیو سره د ماته سویل دي هر ريزिस्टेंस 3 اوم دی نو دا دواړه کمباین کوي 3 بداشي 3 بداشي دنه بس جوړ شي 6 اوم دنه ما ولي کو 2R ريزिस्टेंस نو ما په دې کې ولي کو چې د یو ريزिस्टेंस R دی بل R دی نه سره جوړ شو 2R شو ٹھیک شو اوس دې دواړو ته وګورئ دا په پیرلل کې شو نو یو 2r دی یو r دی نو په پیرلل فارموله په ولګوي نو یو به r شي او دا بل بس شي 2r شي او بل بس شي r + 2r د دې نه راغی 2r² ډیوایډ بای 3r دوانه کینسل نو د دې سره r = 2 by 3r ټیک شو دا تیر راغی اوس درې وړه ريزिस्टेंस په سیریز کې جو ډایرکټ پلس کوي کنه r + 2 by 3r + r د دې نه سره راغی ټوټل دا شو او د r په ځای سره لګو 3 ټوټل راغی 8 اوم کا د فیزن سره انسر دی دا په پاس پیپر کې کوېسچن دی we find the equivalent resistance between a and b د a او د b په منځ کې equivalent resistance معلوم کړئ نو ګورې وړو دی ته دا دواړه ماته په سیریز کې ښکاري دا دواړه میرا کمباین کړل دي سه د ته ګورې دا شی مې ته جوړ کو نو دا 7 دی او دا 3 دی ما ولي کو چې r1 او r2 یو 3 دی بل 7 دی چې کله دا دواړه کمباین چې سبته جوړ شي 10 د دې دواړو نه په جمع سره جوړ شو 10 وس 10 او 10 په پیرلل کې او دا خبره تاسو ته ما وکړه چې دوه یو شان ريزिस्टेंस په پیرلل کې شنو ډایرکټ په 2 باندې ډیوایډ کینو 10 by 2 بس شي 5 بشي د دې دوه نه په جمع سره جوړ شو 5 جوړ شو ما دلته ویل کو چې now from a and c دا فارمولا بولګي دا سیکنډ ډایګرام دی نه بس راشي 5 اوم ريزिस्टेंस اوس وته وګورئ اوس دا دوه په سیریز کې شو دا خو ډایرکټ پلس کینو ستې جوړ شو 15 ما ویل کو چې now 5 and 10 are in series نو دا دوه پلس کې 15 ته راغی was 15 او 30 دا دوه په پیرلل کې جو ډایرکټ په پیرلل فارمولا ولګوي ویلیوز می پټ کړو او ډایرکټ راغی 10 اوم ريزिस्टेंस سو دا په انسر دی ښا The question to وګورئ 4 resistors of 100 ohm each are connected to form a square then the effective resistance along the diagonal will be diagonal مطلب د دې دوه په منځ کې به effective resistance څنګه ګورئ وړو دا دوه په سیریز کې دي کله چې دا په یو لاین کې وکنه دي ته موږ سیریز وایو
او کنه دا په جدا لاین کې نو بیا دې ته موږ پیرالل وایو ښا. نو چې دا دوه په یو لاین کې دي ماره یو ځای کې 200 ته جوړ شو، دا دوه په یو لاین کې د را یو ځای مې کې 200 ته جوړ شو، او 200 چې کله ته په پیرالل کې ولګي په منځ نیم که تاسو ته مو چې دوه ريزिस्टर د په پیرالل کې ولګول جو نیمه کا، دا 3 ريزिस्टर د په پیرالل کې ولګول جو ډیوایډ بای 3 کا، سلور دی ولګول ډیوایډ بای 4 کا and so on. ٹھیک شو. دا یې زموږ سره سره غي انسر هغه راغی 100. Now your past paper question then. A wire has resistance 6 ohm. It is cut into two equal parts and both the halves are connected in parallel. यो wire दे په منځ یې کټ کو، یو یې دلته ولګو یو یې دلته ولګو. ټیک شو. نو چې 3 ohm بره شو 3 ohm بره شو ډایرکټ په parallel فارمولا ولګوي 3 ضرب 3 ډیوایډ بای 3 پلس 3 نو څه راغی 1.5 ohm راغی ها. دا زموږ سره انسر دی. دا یو کوېسچن وګورئ فیسبوک په ډیر چلیدو خلکو به د دې وسه انسر وي. Find the resistance. ګوره دې ته وګورئ 1 2 3 4 5 دومره resistance دی. Steps are as follow. دا ما په ډیټیل لیکل دی. ګوره داسې چلو کې دا نه دی د خوا راکاږه او دا د خوا راکاږه. نو دا دوه resistance دلته رالل ګوره. دا دوه resistor دلته رالل او په دې منځ کې چې resistance دی په دې منځ کې پاتې شو. ٹھیک شو. نو مطلب دا ډایګرام او دا ډایګرام یو شان دی. صحیح شو. اوس ګورئ ما څه وی we can manage this figure like this. دته وګورئ د ما د سي جوړ کو. اوس په دې باندې او په دې باندې potential difference same د چې کله potential difference same شو په دې resistance کې current flow نه کوي نو کدا لګیدل یو کنه لګیدل دا dead resistance دی دا هیڅ فرق نه کوي. The central resistor is a dead resistance. Remove it and the circuit is not affected because the potential at the top and the bottom is same. Potential په top او په bottom باندې same دی. دا لرګي 2 او 2 راجمع کوي دا دی جو 4 ته جوړ شو او دا 2 او 2 راجمع کوي جو 4 ته جوړ شو او دا 4 او 4 راجمع کوي جو 2 ته جوړ شو دا قسم سره انسر دی ښا. نو په دې فیګر نمبر 3 کې بیا ما څه ویل چې د سنټرل ریزिस्टेंस او ډیټ ریزिस्टेंस دته موږ لرکو. په سلورم فیګر کې ما څه ویل دي د سټرکچر کین بی ارینج لایک دیس فار سمپلیسټی دی ما دې ارینج کو each resistance is in series. دا دوه پلس کې دا دوه پلس کې جو 4 ته راغی. پنځم کې ما څه ویل دي the circuit has been minimized like this او بیا په لاست کې څه چل دی دا دوه په سیریز کې د سیریز فارمولا په ولګو جو 2 اوم ته راغی د خزم سره انسر دی ښا. دا ریزिस्टेंस خو خیر ما سه دومره غټ کوېسچن خو په ټیسټ کې نه راځي خو ما دا شروع کړو چې دا مې سره سوال کو. دا زموږ سره یو ریزिस्टेंस دی دله ما اول نمبر ورکړ A B C D E F G دا 3 دی دا 3 دی دا 3 دی دا 6 دی and so on. ګوره لاول مې سي چلو کو ګوره وړو خدا ډیر سمپل دی. دا 3 او 3 په سیریز کې دا میرا پلس کړو 6 ته جوړ شو. و 6 او 6 په پیرالل کې چې راجمه مې کینو 3 ته جوړ شو. 3 او 3 په سیریز کې چې راجمه شنو 6 ته جوړ شو دا دی. دا 6 او 6 راجمه شو نو 3 ته جوړ شو. دا 3 او 3 راجمه شو نو بیا ته 6 جوړ شو. دا 6 او 6 راجمه شو په پیرالل کې نو بیا ته 3 جوړ شو دا دی. او دا 3 او 3 او 6 بلکې دې کار وکړي دا 3 او 3 راجمه کې نه دینه 6 جوړ شو او 6 او 6 چې راجمع شي نو څه ته جوړ شو 3. دا ما د په شانتي سټپ بای سټپ کړی دی. په لاولنی سټپ کې ما څه چل کړی دی the resistance between A and C د A او د C په منځ کې resistance دی هغه 3 ohm دی. د A او د D په منځ کې سره ما ویل کې the resistance between ACD دا چې شو نو هغه سیریز د ما پلس کوج دنه څه جوړ شو 6 ohm. اوس په A او د D په منځ کې سره دوه په پیرالل کې دي نو ما ویل کې between A and D جو دا دی پیرالل فارمولا میں استعمال کر جو 3 ته جوړ شو دا قشان زب سټپ بای سټپ لاړ جو د ما سوال کوه. زه ورو د انټرنل ریزिस्टेंस والے کوېسچن دی دا به بیا زه په نیکسټ لیکچر کې وکم.